شينا نزا نند شب قدر بده غیرتمند خورا ده غیرتمند اولسا یو سو ده زلخ خبره کو اولانه عرض می داده او پا دیر آسان پختو که ستاسو نه پخته نکو چه دازمکه ده چا ده دازمکه ده چا ده الله ده او ده اسمان ده چا ده الله ده او ده مخلوق ده چا ده الله ده بس زمان خبرم دغه وا چه زمکم ده الله ده اسمانم ده الله ده و مخلوقم ده الله ده نو بیا دا اللہ نظام پا کار دے که دا غیر اللہ نظام پا کار دے بیا دا امریکی نظام پا کار دے که دا محمد الرسول اللہ نظام پا کار دے زمارنو نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم آخرنے پیغمبر دے دی دنیا نے رحلت کلے دے او اگر طول کار دا نبوت او اگر مشن اغه تاسو ته والا کړره تاسو په دې پړې دا تاسو ځمداري ده دا تاسو لپاره د جنت کنجی ده چې چرته اوسېږي او په کومه خوره ژوند کې هلته به د الله د نظام د قرآن د نظام د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د راوړل شوي نظام دپاره جدوجهد بکې جماعت اسلامي د نورو پارټو په شان سیاسي جماعت نه ده نور پارټیانې د خاندانونو لپاره جوړې شوې نور سیاسي جماعتونه د چا خان لپاره د چا نواب لپاره د چا چودري او ډېرې او جاګیردار لپاره جوړ شوې دي چا غمړ شي پارټي بیا د هغه د زوی لپاره کار کوي چې زوی مړ شي بیا یې د نسی دپاره کار کوي لکه څنګ چې ایمل خان زما وراره ډېر په شوق دا خبره کوي چې زه د څلورم نسل سه تعلق ساتم چې د دې وطن د دې قام او د ولس مشري کوم ځکه چې هغه پارټي د هغه د نیکه وه پیپل پارټي د زرداري ده مسلم لیگ د نواز شریف دی او دغه وجه ده چې دا پارټیانې لکه د ځمکې په شان لکه د کور په شان لکه د میراث په شان د پلار نه زوی ته او د زوی نه نسی ته او د نسی نه کړوسي ته پاتې کیږي خو جماعت اسلامي پارټي ده پراپرټي نه ده جماعت اسلامي نظریه ده جماعت اسلامي تحریک ده جماعت اسلامي جدوجہد دے جماعت اسلامی رڑا دا دادا اغا چادا چه سوک پا دی جماعت اسلامی کے قربانی کئی سوک پا دی جماعت اسلامی کے محنت کئی نو جماعت اسلامی او دا نورو پار دو فرق دقا دے دلتا حساب کتاب دے دے لیڈر سرا دلتا احتساب دے ٹولو پا منس کے دے دلته کې د رنگ او د نسل په ځای کریکټر او کردار ته کتلې کیږي دلته میرټ ته کتلې کیږي دلته د اصولو بادشاهي ده او هلته کې د خاندان بادشاهي ده نو که تاسو آزاد ولس یې او ځان آزاد ګڼئ او د خپلو بچو لپاره آزاد پاکستان غواړئ او نسلونه آزاد غواړئ نو د دې خاندانی پراپرټیز نه راوزی او په یو انقلابی جماعت جماعت اسلامی کې شامل شئ انشاءالله الله اکبر زمارونو سید مودودی پارٹی جوړه کړې وه خو زوی زمونږ امیر نه دی زما نه مخکې سید منور حسن صاحب د کراچۍ وو او زه د آغا دیر د غرونو یم ځکه دا جمهوري جماعت دی دا اسلامي جماعت دی
نو کتاسو تا اسلامی جماعت پکاری جماعت اسلامی دے، کہ جمہوری جماعت پکاری جماعت اسلامی دے، کدا عوامو جماعت پکاری جماعت اسلامی دے، کدا کارکنانو جماعت پکاری جماعت اسلامی دے. دیو جنرونو پاکستان ترقی پدے نہ کئی چر دو فیصد خلقو قبضہ دا پدے پاکستان باندے، ددی پا سیاست باندے، ددے پا کاروبار باندے، ددے پا زمکہ باندے، ددے پا مادینیاتو باندے. اگر دو فیصد خلقو دا بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ سرا یاری و دوستی جوڑا کرے دا، دے وجن امریکی تا دا غم نشت دے کہ مسلم لیگ گٹی ہم بداغی خدمت کئی، کہ پیپل پارٹی گٹی ہم بداغی پلارا روانی، کہ پی ٹی آئی گٹی ہم داغی پلارا روانی، قرضے بداغی ناخلی دا ورلڈ بینک کو آئی ایم ایف نا، ایجوکیشن سسٹم بداغی ناخلی دا ورلڈ بینک کو دا آئی ایم ایف پہ اشارہ باندھے. صرف امریکے تا دا غم دے چھ پدے خور دا پاکستان دا جماعت اسلامی انقلابی پارٹی، دا جماعت اسلامی انقلابی قیادت، دا جماعت اسلامی انقلابی فکر رانشی. نو زستاسو نا پختنا کوم چھ استاسو بدا امریکے پا مقابلہ کے زمان دا جماعت اسلامی مل گرتیا با کوئے او کنا با کوئے زمارنو زستاسو سا خبر لرا غلے پرون شیخ پورا کے شاباز شریف تقریر کو وی حالات دیر خراب دی، زرداری سے وہی حالات دیر خراب دی، مولانا فضل الرحمان سے وہی حالات دیر خراب دی، دا پی ٹی آئی ہر لیڈر وہی حالات دیر خراب دی، او دا سید کے حالات خراب دی. ودے وطن کے معیشت خراب دے، ہر بچے دا امریکے قرض دار دے، اتیا ذرا ارب روپئی پتا صبح میں قرض دے، خلق دلوگے نہ مڑسو، خلق پا پٹ پاتنو باندش پہ کئی، حالات خراب دی، دلتا بدمنی دا، پنزہ اتیا ذرا خلق پا بدمنی کے مرشو، سوک دکورا و تینشی، ہر چاہتا یہ سیکیورٹی ترٹتے، ہر سڑے پا خپل کور پہ رلری، پا بازار پہ لرری، ہر بچے چھ رکور نوزی، نو مور او خور پا دے غم کی، چھ دا بچے با جوندے راشی او کسوک بے اغوا کی، زما خاون با جوندے راشی او کسوک بے اغوا کی. نو امن و آمان خراب دے، سوال دا دے چھ دا وطن دا چادہ وجن تباشا، دام دا دق پارتو دا لاسا، چھ دا شپگو یا کالے حکومتو کو پنزیش کالا مسلم لیگ حکومتوں کو پنجاب مان دے، پنزلس کالا پیپل پارٹی حکومتوں کو پسند مان دے، نہ کالا پی ٹی آئی حکومتوں کو پوکم سلور کالے پا مرکز کی حکومتوں کو فوج مل کرے ہو، عدلیہ مل کرے ہو، نیب مل کرے ہو، ادارے پشا تولا دنیا پشا داغے باوجودم، اے زمارونو دے مسلم لیگ او پیپل پارٹی او پی ٹی آئی نستاسو عدالتو نہ ٹکڑا، نستاسو تعلیمی داری ٹکڑے، نستاسو اسپتالو نہ ٹکڑا، بلکہ دا وطن دے دا امریکے او دا ورلڈ بینک او دا آئی ایم ایف نور قرض دار ہے کا. نن کپرے پاکستان کے سو دو کروڑ بچیر تعلیم نہ باہر دی، دادا دے دریو پارٹو دلاسا. نن کا پدے پاکستان کے ہر پنزم سڑے پیرقان بیماری مبتلا دے، دسخاو بو دلاسا، دادا دے ظالمان دلاسا. نن دے وطن عدالتنو کے کہ غریب تا انصاف نہ ملاوے گی، دے دریو پارٹو دلاسا. نن کا دے ظلمی تا روزگار نہ ملاوے گی، دے دریو پارٹو دلاسا. نن اگر دریو والا پارٹیانے وئی چھ منگل بیا اقتدار را کئی، نسوم را اقتدار غواڑی دا زمکا او پدے چھ کم غٹا کرسی وا، کد صدارت کرسی وا دا دریو والا پارٹیانے پر آغر دی،
کد وزارت اعظم کرسی وا دا درې والا پارټیانې پر راغلی دي که گورنری او وزارت اعلی وو دا درې والا پارټیانې پر راغلی دي خو چې تاسو څه ونه کړه دا قوم هم تباه کړه دا قوم غریب کړه دا قوم د کرپشن په دلدل کې ور مبتلا کړه اوس بیا وایي چې موږ له بیا اختیار راکئ بیا وټونه راکئ شیخپوره کې شاباز شریف وې وی چې دا څلورم ځل جناب نواز شریف وزیر اعظم جوړېدل غواړي نو یو ځل ناکام دویم ځل ناکام دریم ځل ناکام اوس وایي په څلورم ځل بیا مال اقتدار راکئ نو اے د پاکستان ولسا تاسو دې نا اهلو تا تاسو دې د امریکې د ورلد بینک او د ایم ایف ایجنټانو تا بیا اقتدار ورکول غواړئ بیا اقتدار ته رسول غواړئ لږ حساب کتاب خو په کار دی که نه زما وروڼو زما مشرانو نن ګوړه ګرانه چینی ګران پټرول ګران ڈیزل گران پہ خور خار کے شب قدر ننیم خبر درش روپو تی وڈوڑی ورسے دارا مشبا پہ خواب پہ درش روپی سڑی با دوڑی بے مخوڑا کباب دن پہ اخوڑا دال بے مصر اخوڑل او دمرا دیر بے اخوڑا چلی تشو میں پہ دڑ ہو کپا درش روپو کے نن پہ درش روپی وڈوڑی دا گرانی دے چادا وجنا دا دا دے کرپ درے والو پارٹیانو دا وجنا زمارونو ستاسو مسئلہ سدا ستاسو مسئلہ دا دا چھ پا دے وطن کے پا دالتنو کے دا انگریز نظام دے دا دے چار سدین والا دا چیپ جسٹس پورے پا ہر عدالت کے دا قرآن پزے دغ دا انگریز کتاب پروتے نن ستاسو تاسو ایمون پختانیو منگم پختانیو منگتول پختانیو خو پا ایمان وایا چه بچے او بچے لر میڈیکل کالج تلے گے انجنیرن کالج تلے گے یونیورسٹی تلے گے نو پا مخلوط نظام تعلیم کی سبق وی کنوی داستا اسلام منی داستا غیرت منی داستا ضمیر منی دے درے والو پارکیانو ستا غیرتم تباہ کر ستا پختویم خاور کرا ستا زمیرم مڑکا نن پدے وطن کے سودی نظام دے سود پبارک خو اللہ فرمائلی زما سرا جنگ دے پیغمبر فرمائلی دی لکد امور سرا چے بدکاری و نکاحو کے خود درے والو پارکیان حکمت نہ وکڑا دے سودی نظام نورم مضبوط کا دے سودی نظام ختم نہ کا دا پی ٹی آئی حکومت ختم شو پی ڈی ایم پا حکومت کے راغے ماویل زکی دیشی مولانا فضل الرحمان صاحب دا پی ڈی ایم مشر دے نو کنور اس نشی کول ہے نو دا سودی نظام خو پہ ختم کی نو دا 17% نو دا سود شرح کے اضافہ اکڑا 22.7% تے ورسو نن پہ ہندوستان کے شرعی سود 6.7% دا او پا پاکستان کے شرعی سود 22.7% دا اے دمارونو دوی کم کارنامہ کڑے دا دوی کشمیر انڈیا تا والا کڑے نن پا کشمیر دا انڈیا قبضہ دا دوی آپی اپا امریکے خرسہ کڑے دا پرویز مشرف خرسہ کڑے دا او دا غین رستو عمران خان تلے اور آغلے شاباز شریف تلے اور آغلے نواز شریف تلے اور آغلے زرداری تلے اور آغلے دے یو غیرت مند دا امریکے دا صدر سا نا دا بائیڈن سا نا دا ٹرمپ سا نا دا بوش سرا نا دا اوباما سرا پلا خبر خو کلے دا خو دا امریکے پا جیل کے پراتا زمان دا خور دا آپ یہ خبر نا دا کلے دیو بیاوی مونگ لے اقتدار بیا را کئی دلتا خدا ٹانگی ڈیری دی وی چی سڑے ٹانگا چلولا خز پکے ناستے وے زنانا شاتے اولے ونیم پکے ناستو اچھی چابک مانے اس ہوا گا اس ترندہ شلے ونین شو دوڑا خپی پور تکڑے اوگا ٹانگا واؤڑے دا
پالیونی دا پاس آگا خز ور پری وطے خلق ورالا خز امرا چوتے کڑے لیونین بیا پا ٹانگا کے کینو لیونی لے دمرا خون ور کڑے دا خندان شنو ٹانگی والو تحویل اے بابا یوزل بیا اے بابا یوزل بیا مانا مانے روار چوا دیرہ مانے روار وا دیو بیا گرزی ستاس پر کچو کے و یا بابا یا اوزل بیا نو بیا دے تانگیارا ولو تا تیاری پا دے لے ونی باندے دلتا با مندے با لالا وی او نونے با عبداللہ وی وطن غریب سڑی آباد کا غریب سڑی قربانی ور کئی غریب سڑی منہ کئی دا تول غٹان دا تول خانان دا تول ظالم جاگردار دا تول کرب ما پیاس دا پا سیاست کنی دی پکار دا پا جیلو نوکی پکار دی دا دے خیٹ شلول پکار دی دا قوم دا مال تیرا استل پکار دی دا کار نا نیب کولیشی دا نا عدالت کولیشی دا دے ظالمان و احتساب صرف او صرف جماعت اسلامی کولیشی دا ما محترم ارنو یہ شب قدر خلقہ میں آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں جماعت اسلامی نے جن لوگوں کو ٹکٹ دیا ہے ان کی دولت کو نہیں دیکھا ہے ان کے بنگلے کو نہیں دیکھا ہے ان کی پراپرٹیز کو نہیں دیکھا ہے ہم نے دوسروں کی طرح اپنی ٹکٹ کو نہیں بیچا ہے میں نے کردار کو دیکھا میں نے صلاحیت کو دیکھا میں نے اخلاق کو دیکھا میں نے ان کے خدمات کو دیکھا ہے خدا داد کو ٹکٹ دیا ہے سمیع اللہ کو ٹکٹ دیا ہے میرے بھائیو میں آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں جماعت اسلامی کی کامیابی کی صورت میں پاکستان ترقی کرے گا اس لیے کہ ہم عدالتوں میں قرآن اور سنت کا نفاذ کریں گے میں ضرور یہ بات کہوں گا ادھر بہت سارے لوگ آتے ہیں کہ ہم مذہبی لوگ ہیں اپنے ساتھ مولانا کا لفظ بھی لگاتے ہیں ان لوگوں کو ووٹ دینے کا مطلب زرداری کو ووٹ دینا ہے ان لوگوں کو ووٹ دینے کا مطلب نواز شریف کو ووٹ دینا ہے اور زرداری اور نواز شریف کو ووٹ دینے کا مطلب امریکہ کو ووٹ دینا ہے اس لیے کہ دونوں امریکی غلام انہوں نے امریکی نظام مسلط کیا ہے انہوں نے سودی نظام مسلط کیا ہے انہوں نے آپی امریکہ کے حوالے کیا ہے انہوں نے کشمیر انڈیا کے حوالے کیا ہے میں جب بھی دیکھتا ہوں پاناما لیکس اس میں ان تینوں کے نام پنڈورا بکس ان پارٹیوں کے نام توشہ خانہ ان لوگوں کے نام واحد جماعت اسلامی ہے میں سینیٹر رہا ہوں میں اس صوبے کا فائنانس منسٹر رہا ہوں اللہ کی حکم سے اللہ کی شکر کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میرے اور میری کسی لیڈر کا نام نہ پاناما لیکس میں ہے نہ نیب کے دفاتر میں ہے نہ پنڈورا بکس میں ہے نہ توشہ خانہ لوٹنے والوں میں ہے میں کلین اور صاف دامن کے ساتھ آپ کی خدمت میں کھڑا ہوں میرے بھائیو اس ملک میں ہر سال 5,000 ارب روپیہ کرپشن ہوتی ہے ہر دن پاکستان میں 13.7 ارب کی کرپشن ہوتی ہے یہ لوگ کرپشن کو ختم نہیں کر سکے یہ خود کرپشن میں ملوث ہے کوئی کرپٹ لیڈر کرپشن ختم نہیں کر سکتا یہ کرپشن ختم کر سکتی ہے جماعت اسلامی اس لیے کہ ہمارے دامن پر کرپشن کا کوئی دبا نہیں ہے چرسدہ کے لوگوں یہاں سیلاب کے زمانے میں ہم نے آپ کی خدمت کی ہے چرسدہ کے لوگوں کرونا وائرس کے زمانے میں ہم نے آپ لوگوں کی خدمت کی ہے آپ نے میرے نمائندگان کو ووٹ دیا ہم کامیاب ہو گئے ہم انشاءاللہ ایوانوں کے اندر بھی آپ کی خدمت آپ کی ترجمانی آپ کے پاسبانی آپ کے حقوق کے لیے لڑیں گے جان دیں گے آپ کے حقوق کے لیے لوگوں اس وقت بہت بڑا مسئلہ ہے فلسطین کا مسئلہ
اسلام اور کپر کا مسئلہ، 87 دنوں سے فلسطین پر لوہی کی بارش جاری ہے، 87 دنوں سے بارود کی آگ میں ہمارے غزہ کے مسلمان بھائی جل رہے ہیں، ہمارے 23,000 لوگ شہید ہو گئے ہیں۔ بین الاقوامی سروے کے مطابق جتنے لوگ آج تک شہید ہو گئے ہیں، ہر پانچواں شہید بھوک کی وجہ سے مرا ہے۔ لیکن اس سچویشن میں امریکہ نے اسرائیل کا ساتھ دیا، فرانس نے اسرائیل کا ساتھ دیا، برطانیہ نے اسرائیل کا ساتھ دیا، انڈیا نے اسرائیل کا ساتھ دیا، لیکن 58 اسلامی ممالک میں ایک حکمران نے بھی غزہ کے مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیا، اس لیے کہ امریکہ سے ڈرتے ہیں۔ ہم یہی کر سکتے ہیں شب قدر کے لوگوں، ہم نے ملین مارچز کیے، میں نے تمام سیاسی جماعتوں کا اجلاس بلایا، پھر میں نے ترکی اور ایران کا دورہ کیا، قطر کا دورہ کیا، ان حکومتوں کو میں نے کہا یا چل کر آگے بڑھ کر غزہ کو بچائے یا مجھے راستہ دے، میرے ساتھ ایک غیرت مند بہادر پشتون قوم موجود ہے۔ ہم نے انڈیا کو 1948 میں شکست دی ہے، ہم یہاں فلسطین آ کر ہم یہودیوں کا مقابلہ بھی کر سکتے ہیں، مجھے راستہ دے دے۔ لیکن آج میں آپ سے پوچھنے آیا ہوں کہ لوگوں، اگر ہم نے فلسطین جانے کا راستہ پایا اور راستے کھل گئے، آپ لوگ میرے ساتھ مسجد اقصا کو بچانے کے لیے، یہودیوں کے گریبان میں ہاتھ ڈالنے کے لیے فلسطین جانے کے لیے تیار ہے کہ نہیں ہے؟ ارادہ کرے، اٹھ کر اللہ کے ساتھ وعدہ کرے، ہم مسجد اقصا کو بچانے کے لیے جہاد کے لیے تیار ہے انشاءاللہ تعالی۔ لیکن ان لوگوں سے پوچھے، کیا پیپل پارٹی نے ایک جلوس نکالا؟ کیا مسلم لیگ نے غزہ کے لیے ایک جلوس نکالا؟ کیا حکومت نے کوئی احتجاج کیا؟ ایک گولی بھی نہیں دی۔ آج وہ مر رہے ہیں اور یہ دیکھ رہے ہیں۔ اب اگر آپ چاہتے ہیں، اے شب قدر کے لوگوں، کتاسو غواڑی کتاسو غواڑی چلا پاکستان ستاسو شی، دا پاکستان پا وسائلو دا دیولتن دا اولس قبضہ شی، تاسو دا بچی پا خیٹا مار شی، ستاسو ظلمو تا روزگار ملاو شی، ستاسو بچو تا خط علم ملاو شی، ہر غریب تا کور او چت ملاو شی، ہر غریب تا علاج ملاو شی، کشمیر آزاد شی، آپ یہ واپس راولو او دا پلسطین دا آزادی دا پارا یو فیصل کن جنگو کو، نو خپل ووٹ او سپورٹ دا جماعت اسلامی تا ورکی، طالبان نے مہر ولگوئے دا دا عدل او دا انصاف نخا، طالبان نے مہر ولگوئے دا ستاسو پدی دنیا کے دا کامیابی نخا، طالبان نے مہر ولگوئے دا پدے وطن کے تعلیم او دا رنا نخا، طالبان نے مہر ولگوئے دا پا عدالتونو کے دا مظلوم او دا کمزوری دا پارا دا انصاف نخا۔ رونو سنچے خدا داد خان ہوئے کہ زپ ہر حیثیت لاڑم پاکستان کے پہ ایوان کے، کہ پا اپوزیشن کی عمر کہ پہ حکومت کی عمر، ددے شب قدر پما قرض دے، ددے میرزو پما قرض دے، پما چچا ہر کتاب و مضمون لکھلے دے، داغے آغاز ددے نہ کئی کہ سراج الحق سوگ دے، نبیا لکھی چدا اغ سوگ دے چپ شب قدر او میرزو کلی کے پیدا شوے دے۔ منچے اسم خوبو نئینو دا معشوم والی نمور میرزو کسی پکینو، دا شب قدر کسی پکینو، ما تک خدای اختیار راک انشاءاللہ دا ٹول پاکستان او دا پختنخوا خدمت بکوم، خدا دے شب قدر او دا میرزو خدمت پا ما باندے فرض دے قرض دے، دا فرض بم ادا کوم او دا قرض بم ادا کوم انشاءاللہ۔ نو اے خلقو، اے خلقو، چہ ہر تگے پکی اس کی
او هر وګه پکې موړ شي نو ظالم سکور بل اوران چې کوي او داسې نظام جوړ شي دیو داسې نظام د پاره چې هر تګه اوس کې او هر وګه پکې موړ شي هر چاته خپل حق او انصاف ملاو شي ستاسو نه ملګرتیا غواړم ما حاجی سمیع الله صاحب دا د قومي اسمبلۍ د پاره حاجی مصور شاه صاحب دا د قومي اسمبلۍ انه 25 د پاره جناب خداداد خان د دې اسمبلۍ د 66 حلقې د پاره جناب مصباح الله صاحب مصباح الله صاحب دادا پی کے 65 د پاره سیف الله دورانی د 64 حلقې د پاره شاہ حسین صاحب د 63 حلقې د پاره مولانا سیف الرحمان صاحب د 62 حلقې د پاره حاجی مصور شاہ حاجی سمیع الله او حاجی خداداد خان دا زمانہ نمائندگان دی ز تاسو ته راغلی په جرګه یم ز تاسو ته راغلی په منت یم ز تاسو ته راغلی په دې امید یم چې تاسو دې ټولو پارټو ته موقع ورکړی ده آئنده الیکشن کې یو چانس او موقع جماعت اسلامي ته ورکئ تنې ته ورکئ ترازو ته ورکئ سمیع الله ته ورکئ مصور شاہ ته ورکئ خداداد خان ته ورکئ نو که چا زما د دې بیانیې سره زما د دې منشور سه اتفاقي په خپل ځای ودرګی او ما سره وعده وکئ چې موږ به جنګ کوو د اسلام دپاره موږ به جنګ کوو د پاکستان دپاره موږ به جنګ کوو د ظلم خاتمې دپاره موږ به جنګ کوو سودی نظام د خاتمې دپاره موږ به جنګ کوو د اپیې د واپس راوستو دپاره موږ به جنګ کوو د فلسطین د ازادۍ دپاره یو خوشحاله اسلامي د شریعت په نور رڼا رڼا پاکستان دپاره و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین اسلام زندہ باد او د چار صدې او د شب قدر غیرتمند عوام پائند آباد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا صاحب دعا کہی جی دعا کہی جی دعا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا